السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زم تاسو ورور تاسو مرګره د نارمن یو ځل بیا دی یو نیو ټاپک سره دی یو نیو موضوع سره دی یو نیو پروګرام سره په حواله باندې خبره کوم چې په دې پروګرام باندې ما یو ځل ویډیو کلی و مخ کې پا غټیم کې دی پروګرام دوه برخې شوی چې اپلوډ شوی نور داسې ډېرې برخې شوی چې نوې اپلوډ شوی نو ډېرو کتونکو به غوښتنه کوله چې پلان کې هغه برخه به کله اپلوډ کېږي پلان کې هغه به کله اپلوډ کېږي نو ویډیو مخ په وړاندې بوزو خدا غینا مخکې رته او ریکوست کوم چې چازم یوټیوب چینل تر وسه پورې نه سبسکرایب کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د غنټې نشان ور سره وای چې داسې نیو ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاوي خلاص مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو د ټاپک په حوالہ د موضوع په حوالہ موضوع د ای وی ټی خیبر په اړه کې د ای وی ټی خیبر نظم مختنه د چیر اغیو چې څنګه سیریل کې هغه هم د اپلوډ کوي ور سره دا پروګرام روان دی نو کله کله اپلوډ کی او هر یو اپیسوډ نه اپلوډ کینو دغه هم ته وختنه دا خو بیا هم ډیرو کتونکو ویل چې یاره لري دا نور پروګرامونه به څنګه ګورو څنګه نو دغه پروګرامونه لینک په ډیسکریپشن کې موجود دي دا غوږی نه تاسو شي کته د ای وی ټی خیبر چې کوم پروګرام دی بایوسکوپ ارباز خان سره یو بهترین سټوري نه چې کوم د فلمی آرټیسټانو په باره کې یار دغه پاغې په باره کې چې کوم زاړه پروګرامونه دوه شی دا اسد خان او ارباز خان بیا د جهانگیر او د ارباز خان اوس چې دا ډیر زیات بهترین کوم اپیسوډ کوم مراکې شی ډیر زیات خوندوري دي یو پاغې کې شوی د امان خان او د ارباز خان بیا د ډایرکټر قیصر سنوبر یو شوی ډیر زیات بهترین مراکه ده بیا بس د خوب گلوکار سنگر عابد نسیم خان هم شوی د خواغلا نه د اپلوډ شوی هغه به ان شاء الله ډیر زر اپلوډ شي بیا بس د سنگر یو مراکه شوی د ماستر علی حیدر چې د ستارو محتاج نه د بهترین انسان دی بیا بس د رحیم شهزاد او د شاهجان خان یو مراکه شوی چې ډیر خوندور مراکه را ده بیا چې د ټولو نه بیسټ ما ته کم پروګرام خوند راکو او صفا صفا خبرې وکي میڈم کلی دی میڈم شیناز ډیر زیات بهترین پروگرام د زما په واسطه زما ډیر زیات خوښ شوم او کتو یو غنټه 3 منټه غنټه پروگرام خو اصل کې د دې ټول پروگرامونو کې یو مقصد یو دغه خو میڈم شیناز سپین خبرې ولې پروگرام کې کلی کتنه ما هر وای دی ویټی خیبر نا دا پروگرام نه ان ټول سټوري دی بایوسکوپ تار واسان سره نو امید در چوی ویډیو بساز خو خوشی وي لینک په دې پروګرامونو په ډیسکریپشن کې موجود وي دا غوښتنه تاسو شیخ ته زما کوشش چې تاسو د پاره د ایکټر په حواله سره معلوماتي پروګرام په دې کې ایکټر چې څنګه راغله څنګه معلوماتي پروګرام یو غنټه پورا پروګرام دی نو په دې کې ډیر زیات بهترین پروګرامات کیږي نور هم را روان دي ډیر داسې پروګرامونه چې هغه به ان شاء الله تاسو انجوای کوئ ګورئ وي او خوندونه به تیالې نو امید در چوی ویډیو بساتو خو خوشی وس پلوه د نارمال اجازه تر کې ان شاء الله نو ټاپک کې به بیا راځو په یو نوې انداز په یو نوې ټاپک سره دا به پرمغرا کې اجازه دلوي الله فاما